عزیزانو د بیان اور دو سرا سرا دمرا یو ٹکے یاد لرئی چھ دا قرآن کریم تفسیر چھ دے دا حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے زکر دا ٹکے چستاس و ذہن کیوی نو آئندہ پا دے ملکے دا سے فتنے موجودی دی اور آروانی دی چھ تاسو خو یئی خالی و ذہن خلق دا قرآن کریم او دا حدیث دا علومنا عاریئی نو بسا اوقات با دا سے خلق در باندی پیخشی چھ تاسو با دا قرآن نم منکر با زکر جی او سڑے تا تو ہوئی چھ قرآن کے دا کمزے کی لکلی دی چھ سہر سلور رکا تکوا یا ماسپخین لس رکا تکوا یا مازیگر سلور رکا تکوا یا ما خام پنزکوا یا ماسخوتن نہ کوا دا قرآن کی چرت لکلی اس تو خبرم نے پوئے گی بنا کچا ما غندی ملا تور سے اب وہی چاہو قرآن کے خدا نشتہ ہو کتابوں کی دی نہ تب وہ چاہ قرآن کی نشتہ نو بیا ہو ملا سے اب دا منز ٹول غلط تھے نا دا دے وجہ نا دا یو شیستا سو دماغ کے محفوظ پکار دے چھے دا قرآن کریم دا ہر لفظ تشریح چکم دا او مراد چکم دے دا اللہ آغا بیان کرے دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے بطور نمونہ تاسو تیو خبر اوکم قرآن کی او لفظ راغلے دے حین ورتوئی نحین نا زمانہ و وقت مراد دے اس دحین نا سمر زمانہ و سمر وقت مراد دے کال مراد دے دو مراد دی درے مراد دے سل مراد دی دا دی لفظ نا سمر زمانہ مراد اس دا پیغمبر تشریح گو رہی او بیا دا صحابہ اغا زکاوت او فہم گو رہی یو سڑے راگے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھا جسے ماں قسم خوڑ لے دے چھ زمادہ دوست زب دسرا یو حین خبر نکو واللہ لا اکلم معک حینا تو خدا قسم زد ذات رب یو حین خبر نکو اس پیمان شما
سوکم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایل چې سلویخت کالا ور سره خبرې مکوا. د حین نه مراد سلویخت کالے. اگر کے سوچو کچھ واو او سلویخت کالا ورغ حضرت عثمان پیدا کر. حضرت عثمان تے دا خبر اوکڑا چ زما یو دوست او ما قسم خور لے دے چ زب تا سر یو حین خبر نکم او سوکم. اغور طویل چ تر مرگ پورے ور سرا خبر مکوا. ددی حین دا مراد دے خبر نور اگرانش چنور گرانا شوا راغ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پیدا کو اغت ادا کے سوکڑ جما یو دوست داغنا ما قسم خڑ لے چی او حین بدر سرا خبر نکو اس سوکم. اغور تل زطر ما خام پورے ور سرا مکوا بیا کوا سڑے حیران شو رکی سوچو کچھ راش اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ تپوسو کہ کدے ما خام نم لگا خبر مخ کیشی زکا چھے اس دوستو آغا زمانام جو داوا دوستان اس تاسو پدے خپلا زمانہ کملا چرتا دوستان گو رہی ستا سوچتا اس خو وی ما وفادار گنلو یار درغل چل باز و خطو د بے وفاش نا پا بڑا آخر پیاز و خطو اس خو لوی دوست چی ورتوی اگا لوی گن کپی لوی غلی ستا خو بدی غلی او زمون زمانہ خود دوستانو یاد تعلقاتو دنا دا خو استما تو آیا چی دیو زمری یا دبل زمری خپلو کی یارانہ کی گی دیو میلو دبل میلو خپلو کی یارانہ وی دیو بیزو دبلی بیزو خپلو کی یارانہ وی دیو سپی او دبل سپی خپلو کی یارانہ وی یعنی یو سپی دبل یار چرتئی تو دسپو یارانا پا اغا وقت کی او گورا چی چرتا مردارا او گوری چی یو سپے پا یو مردارا اختائی او بل پی راشی تو دی سپی تماشا او کچی دی اغا پا سرد سے چل کئی او سمرا منڈے ور کئی چی خز پی اختائی ما او تا پی را لی او زمانگ زمانہ کی دوستانے یا تعلقات یا رور والے دا خوب اما گوری پا خواب غریبان شرمیدو اس پا دی غٹو غٹو شرمیدو ہم خدا شروع کرے دا تماشی کوئی لگیا غریب غبار وقت شرمید اس پا غٹو شرمیدو خدا شروع کرے دا نظمون زمانہ خود دوستانو یا تعلقاتو دنا چھے تچاتا ہوئے چھے دا سڑے زما دوست ہے دوست ستا ہوئی تاسو دوست تعریف پوئی گئی دوست دیتا ہوئی چھے یو دوست دا بلکور تا دا شپے لارو دروازے اوٹا کولا سوک دے وے جی پلانے ستا دوست تے نیمش پدا رکی سوچ ورا گئے چرا تخکاری پیسو تے ضرورت پیخشوے نو بکس لے منڈا کا او امیانے رواغستا پیسے بیا سوچ ورا گئے چیسے نا دشمن پی عملہ نہیں کڑی
نو زر منډه کا ټوپه کې راواغست. بیا سوچ ورغی چې اسې نه وعده یې نشته چې ښځې تړې شوی، نو وینځه یې راپاسوله چې مخ لاس وینځه ځان تیار کا. وینځه یې د لاس نه نیولې، ټوپک ورسره، د پیسو میانه یې په لاس کې او دروازې ته را. دوست ورته وایي چې خدای دې ورکه دومره وخت یې تیر کړو. هغه ورته ویل خفه نه شي، ستا مې چې واورېدې چې پلانې سړی راغلی دی، نو درې سوچ راغله په دماغ کې چې که پیسو ته یې ضرورت وي نو بکس نه مې پیسې راغستې، لږ وخت په دې تیر شو. که چا دشمن در باندې حمله کړي، ټوپک مې راغستو، لږ وخت په دې تیر شو. ښځه دې نشته که واده ته دړه شوی، دا وینځه مې را روانه کړه چې موسې در ته نکاح کړم، چې ځان سره یې بوزې، څه وخت په دې تیر شو. خفه نه شې، لیټ ځکه شو. هغه ورته ویل والله که دې درېو کې یو کارم شوی دی، خو پروتم او ته رایاد شوې نو خوب نه راتلو، چې دی مې لیدلی نه نو خوب نه راځي، بدته مې ولیدې، درې واړه څیزونه واپس یو سه او زه در نه لاړم. داسې به پیدا کوي چېرته؟ دوست خودی ته وایي. امام غزالی لیکلی دي یو دوست به بل دوست کور ته لاړو، دروازه یې وټکوله، څوک دی؟ وایي پلانی دی. چې ورغی خیر شه، وایي یو دوه سوه روپۍ مې پکار. کور ته یې منډه کړه، دوه سوه روپۍ راواغستې او دلی ورکړې. دی رسخت کو، په جړا جړا کور ته را روان شو. ښځې ورته ویل خدای دې خوار که، چې دوه سوه روپو پسې جاړې خو نه به دې ورکولې. ویل ښځې روپو پسې نه جاړم، بل شی مې جړئ. وی څه؟ وی زما د ړه دوست و، ده ته د دوه سوه روپو ضرورت و، زه ته اډو خبر نه وم، چې زه ته خبر وای چې کور ته مې وروړی وی. دوست خو دې ته وایي. زمونږ او ستاسو دوستانې ځان ته وګورئ، نو خفه نه شئ. د بجلیګر ملا هم تاسو کلک دوستان یې، راځئ د جمعې مونځ ورپسې کوئ، څه ګډې وډې هم پکې اورئ، خو خدای دې پکې څه پېښئ نه. بیا به زما دا کلک یاران وګورئ چې هغه ډرامې به شروع کړي. هغه ورځ ماته یو سړي وویل، یاره جی ډېر مونځونه مې در پسې کړي، خو چې دا ښځو پسې بد وی نو بس هلته مې مونځ کول پرېښو. نو ما ړه کې خیال وکړو چې دام دله دی، ځکه چې ما پسې دله سړی مونځ نشي کول. چې د چا ښځه او لوڼې بار ګرځي، هغه ما پسې مونځ نشي کولی. که کولی شي دا نن ستا په ملک کې ښځې او نر ولې وشرمېده؟ پرون یو ډرامه جوړه وه په ملک کې، یو سکینډل جوړو، نن بله ډرامه په ملک کې جوړه ده. وینا حیات د هغې فوټو یې هم ورکړی په اخبار کې، چې دا هغه ښځه ده چې پنځه کسان کور ته ورغلي او بدفعلي ورسره کړې. دا ګناه د چا ده؟ دا ګناه د چا ده؟ د درې څلوېښت کالو حکمرانان دې په غبرګو سترګو ړانده شي د پاکستان تر ننه پورې، په غبرګو سترګو ړانده شه چې لاس ټپی او نظر یې نه لګي. دا ګناه خو هم د دوی ده چې هر حکومت راغلی دی نو ښځو له ازادي ورکړې ده. هر حکومت چې راغلی ستا د ملک لویه ترقی نن دا ده چې ښځې ازادي کړي دي. چې ښځې ازادي کړي دي نو دا کار به کېږي نه؟ داسې به نه کېږي، ځکه چې ښځو ته مونږ د ووټ په تمه یو که نه. نو زما عزیزانو، ګناه د سړو ده که هر سړی خپله ښځې خپو کې پړي واچوي او لختې ورته ونیسي
چې کمی دی آواز بار واوری د کور نه نو لالوم دی تو گوره چه دا واقعه اوشی بیا چه دا واقعه اوشی تا پا دی ملک که دا شریعت عدالتون اصلا دا پارا جوڑ کری دی ولی اوس خو خبره دا صدر پاکستان پا کور رالا اوس خو خبره دا وزیر اعظم سے پا کور رالا سری رونی سی او سنگساری کئی کن که تاسو پا دی ملکی دی اسلام نو ملی او دی شریعت نامی علی نو پغبر گورانده شی دا شریعت خو حضرت عمر اول پا خپل کور جاری کرده او کنا خپل زوی پا درو والی او کنی او والی پیغمبر ویلی دی زما د خدای په ذات قسم دی که زما لور بی بی فاطمه غلا وکړم نو زه به ته لاس غوڅوم راشی کنه نن در باندې امتحان دی صدر پاکستان د خپل زوم باندې شریعت جاری کی کنه مونږ له د شریعت عدالت جوړ کړی دی بیا شریعت عدالت فیصله وکړه چې دې سړی نه لاس او خپه غوسه کوي او امریکی در تاویلی نو پا پینزه منٹ حکیم بیا پری خون نو عزیزانو دی خلقونا چه دچا خزی پا زر زر و اتا تا سو روپای پا صدر که سرونا جوڑی اغدر دلگانو نا تاسو دا توقع کوئے چه اغا با پا ملک شری نظام راولی او پا دی ملک با شریعت راولی شریعت خطاول پا خپل کور کی راولا خپل خضا کی نوا پا کور کی خپل لور کی نوا پا کور کی لر مزی دا سرمایہ دار اور کروڑپتیان و خضا تا نزدی پا دی خپل کسو کی دا دی غریبان زن طلاکو خضی او گو رہی اولونہ او گو رہی دا دا کاری پا کور کی چی اسی گی دا دی خزی اولونه او گو رئی او دا دی شاپنگون او گو رئی او دا دی پودر او سرخیان او گو رئی او دا دی ناخون پالش او گو رئی دا غریبان نو غریب عزیزانو عرض می داو شریعت خبری نشتا او نه دا دینشتا او نه دا توقوشتا چه منگا بم جرت ایمان تیرو مونگ زب ایمان تیرام چه زما شپا و رستا سر تعلق ده تب ایمان تیره چه ستا شپا و رز کور طول بے پرده و پلیت و برهنه ده تب ایمان تیره لانا اگه خلق اگه خزی لانه چا دا سنو کالو بودای بوا ام بیم بورکا پسر وا او دا سی براوان وا چا سنا چر تا پرده سڑه ما سر اون جنگی اوز دا لندر خوکتت زان بچنه که دربان دی در خیج نا بزرگوی چی و دل هوا ہوئے وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں لاڑے غورزے چاہ خولے بدا عطر و پشان بوئی کولو اس کا عطر و مگیم دمینی بوئی تھی درازی نو کی گی بمداغت سا منسر بمداغی زمونگ پا کورونو بمدغا سی خلق را خیجی او زمونگ حیا با اخلی گناہ تولا دا سڑو دا تمالا لسو رزو لدا پاکستان حکومت را کر لسو رزو کپا لسو رزی کی لس ملٹم تارانا خزا بارو کتا
نو گیر رانا کلا کئی لس منٹ دا خزی بوئی برانا پا سرا کو نگوری گناہ خود دے بڑو آگانو دا دا غریبان خزی پا کوچی بازار کی مینہ بازار کی کباری بازار کی گردی دا سرمایہ دار و خزی پا گورا بازار کی گردی نو گناہ خود سرو دا گناہ دا خزو ندا خزا چی زما رائے نہیں زما مرزا نہیں زما خزا بمانا سنگ اوزی سنگ بوزی را کتر نیشم تنگول قرآن ویلی دی فامساکم بمعروف او تصریحم بی احسان کپ خطری قدر سر وقت نتی رائی یو دعا درے لڑے طلاق ورکا بلاو کا چھے بلا ڈماو آغا طلاقا کا بلاو کا چھے بلا ڈماو آغا طلاقا کا بلاو کا چھے بلا ڈماو آغا طلاقا کا بلاو کا دولا کا خزے ہو کا طلاقا ہوئے ایس گناہ پکی نہیں آغا خزا بساتی چھے ستا حیاء ساتی ستا عزت ساتی ستا فرمان ساتی ستا پلمن داغ لگولو تنپری نن آغا خزی مونگا خری گنو چی خز میں خزی پکور کی ناستی دا خزی استا رنگ فخوری دیر خراب مونگ کرم کل دا پلش تیراش وی لگی دا سی گرزی کن وار پدا سی ملکی اسی گو دا سی ملک زمولایم زما پلار ہونی کچی دے اگر دا قبر نروزیم زان با پاکو نساتی زی کچی دا پیغمبر حدیث دے چی دا آخر زمانی فتنوں کی بجازیبیتی تو با فتنے تنیز دے نور دے فتنے با دے زان تراک آگی فتنے با دے راک آگی زان نو عزیزانو آئندہ دا ملک حال با او گو رئی چھے دے ملک باندے با خدا کم عظیم قہر نازے لئی او دا ملک خدا کم قہر تا ساتھ لے دے او بے گوری کجوندی ہوئی پا جوند بے تماشے ہو کئی چھے دا ملک خدا کم قہر تا ساتھ لے توفان با پیرازی سیلابون با پیرازی تماشے با ہو کئی او دا گناہ طول زمونگ دا زخز نگرمو خزا چشی خزا چی اس پا دی سرک باندی روانی یا دو پتاخی یا لگاوام تو گورا چی دامانا بیا بار روز او یا اعلانو کم چی چا خزا بارو لی دا دا غشوا تو گورا چی مانا خدا رو واب بوئی گئی تاسو یا تاسو سشی خپا نشی خپا کی گئی ما دا خلقو بلاری شکولی نو دی جراغانو ویلی چی دا مونگ سا بلاوالی و مونگ لاری نشو شکولی رازی چی مونگم لار شو سلور جراغان را غنشوی دی و دری پا جوارو که پت ناستی و یو جرا پلار که ناست پی دا پاس کلال را غلی دی لوخی موخی خرس کریو خر مخ که ده کلال ور پسی ده لخت ور سره ده نا اجرا ور توی چه کلال ماما منگلی و لار شو که و کس در سره ای کلال چه ور تا کتری چه وی ده خو اجرا ده اگه بل ها بل منگلی و لار شو که و لخت ور سره و چه یو شنگ ده وگل ور کرده و دره که بل ستر اجرا با او زمان پیسی علی اجرا منده کرده چه منده کرده ده نور و جداغانو تاوی چه خوره را پاسه ویلوالی ویلوی پیجندو اکولال ماما او پیجندو نو من خزو پیجندلی چه ده اجراغان دی تاسو ورسارا روان نی ای چه خزم روانی کری و پا نکریزو گڑیگی پا سرک ورسار روان یه که نا پختنو تاسو ورسارا نی ای
چې خزم په سوزکی کې کینولی یا په ډیټسن کې او ډولکی یا دبلی هم ورسره ایښي هغه دبله غږوي او ډولکی غږوي ستاسو ښځې ورته لاسونه پړکوي داسې یې که نه یې نو خو هغه یې پېژندلې یې که کم یو در کې شیخ یي او ښځې ته وایي چې ښځې خدای ته ګوره کښېنه دا جومات کې ګیره ښځه وه زما دا یو زوی دی وادې دی دغه ارمان به نه وباسم زه ستټت کولی شي بیا نو ګناه ټوله د سړو ده څه ظلم عظیم چې په دې ملک کېږي او د خلکو عصمت تباه کېږي دا د سړو ګناه دیکھو وګورئ ښځه داسې شی دی لکه د قصاب د دکان غوښه داسې شی تا چې د قصاب نه وای چې هلکه د کیمې تیکه راکړه او سره تیکه دله ده راکړي او په لاس کې دې داسې بربنډه نیولي او روان یې نو پاس نه که په ټپوسانو راغوټه واله نو ټپوس له به ګناه کې که ځان له به ګناه کې ټپوس پېژنئ ای ماما ټپوس پېژنئ پاوو گرزی نو لاس کې دې بربنډه تیکه نیولې ده او پاس نه پې ټپوس را ټوپ کړه در نه یې وتختوله او ته وایې چې وای دا ټپوس خو ډېر لوی ارامي و ارامي ټپوس نو ارامي ته وې غوښه چې زوګوالي پټی وړي ګوتای کې واچي کاغذ کې تو کی تا بربنډه نیولې وه یا پې ټپوس را ټوپ کړو یا پې سپي را ټوپ کړو یا پې پیشو را ټوپ کړو ٹھیک شو جی نو ښځه سره تیکه ده تا چې بربنډه را وویسته سرکو ته او ټپوسانو پې را ټوپ کړو نو ګناه ستا وه که د غوښې وه یا د ټپوسانو وه نو ګناه د سړو ده دا څه چې په ملک کېږي ګناه د سړو ده او ګناه د حکومت ته په 43 کال کې د سړي د زامن حکومت په دې ملک رانغی په 43 کال ټول دروغجن فراډ او دوکا نن وګوره ټول ملک د ډمتوب دی پودے ټول ملک هغه کم ډمتوب دی چې هغه په دې ملک کې بند دی شته داسې ډمې پکې کولاو دي که نه په پیښور کې د معززینو د ډمتوب د پاره یې نشترحال جوړ کړی دی د غریبانو د ډمتوب د پاره یې چې څه جوړ کړي یا تاسو ګورئ لګیا یې ما ته د تشریحاتو ضرورت نشته زه بیلان وکم چې د نن نه به یو ډمه په ملک کې نه وي یو ټولې ډمې رانیسم او څوک چې بې نکاح ګرځي ورته یو یو نکاح کوم مجال شته چې ما نه ډمه پاتې شي په ملک ما نه بربنډه ښځه وګوري په ملک نو خبره مامعا د هغه څلورو اجړهګانو ده دا یاد لرئ د ښځو مونږ پېژندلي که ته وایې د ښځو جواب څوک کولی شي جلوس وباسي ښځه به ما نه جلوس را وباسي یو لاټي چارج پې کوم چې دا ګیټۍ والا ماتې کوم دوه درې وله ښځه خو دې بیا د جلوس نامه وایي اوس جمهوریت دی صاحب ازادي ده جلوس دی جلسه ده های های حیادارو خلکو ناموس لوټ شوی حیادارو خلکو ناموس نه لوټ کېږي د بے حیا او ناموس لوټ شوی ته پوه شې په خبره دا بے حیا او ناموس لوټ شوی زما د لور چې بربن فوټو په اخبار کې راشي ما نه لوی دبلدین به بل څوکي نننني اخبارونه وګورئ دا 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 د چا لونه دي چې دا دا داسې ناستې دي پکې داسې دا د چا لونه دي نننی وګورئ مشرق وګورئ جنګ وګورئ
دا منز پانی او گوری ننانی اخبارون او گوری بیا دا سنیما دا ستا پی خور که بایسکوپو نچی دی ما نبا یو بایسکوپ پاتی شی والله چه بلدوزری پی او گرزو نن بایسکوپو نا دا حکومت تی حکومت تی تکسو نالی دا قوم بچی پا که تباکی گی کنکی دا قوم اولاد پا که تباکی گی کنکی نو تما تواید چه حکومت دا خپل ٹیکس دا پارا و دا خپل گٹ دا پارا دا سی ڈیپو جوڑ کرے چه دا قوم بچی پا که تباکی گی اگر حکومت او دا کری چا دی تاسو بی پرتوگا ورتا تاسو گڑی دا خلق دیزه ترسولی چا دی تاسو گڑی کننو ایت چگه چه کالا باغ ڈیم نپریدو منگ بکی غر کی گو نپریدو دا نپریدو علاو تاو آئے چه دا سو کی جوڑی دا دی مقام ترسولی چا دی تاسو رسولی کریم دیکھنا وی درمیان قار دریا ہم چو بندم کر دئی باز بے گوئی کے دامن ترمکن ہوشیار باز وی پسین کے دے ام غردولم او بیا ماتا ہے چو جامیل ہم دے نکی کنی وجنم دے نسین کے چو سپری بھی جامیل نلم دی دا سوک چو کالباغ ڈیم جوڑائی دے مرتبے تا رسولی چا دی تا سرشلی نن تمالا پسترگو کی خاوری ہے چھے کالا باغ دیم مونگ جوڑو لو تا نپری دو دا چھے سو کی جوڑی دا خود تا جوڑ کرے دیکھا دا خود تا کری نازیزانو سچ کری تا سو کری مونگ ندی کری سچ کری تا سو کری چھے توست ماچس راوالی او پزان دے دا خورو تیلا چولی او ایچے زان لطیلے اور کم زورتے ما تو اینا ما اینا ورکوم ما خود ہے تو گورا تباکی گی اینا نو پس سلورم ظلمات سور پکا دی چیزے در کشواما و دروائی دی ٹک شو او سچ کری تا سکری سچی کوئی تاسوی کوئی سچی در سرکی گی خدای چا سر ظلم نکر خدای ظالم نده رحیم و کریم سو ظلم چی کوئی زان سر پخپل کوئی نو چی سدی کری پخپل دی کری زان لدی تیلی ورم کو پخپل او بیاوی چی آئی ہے اس وزیدم ظلم را سروش سنگا ظلم چو خوار چی زان لدی پخپل دی ننن منگلا اوی دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے نن پاکستان تا اور دخپلی ڈیوے نہ لگے دلے سن لگیا دے تباکی گی یو پارو یلتا وزیر علا کے نولے دے جام صادق نمی دے شکلی پہ اخبار کی بمکتلی نزدین ایدر تا خدا مخ آیا اب پلیت مردار شکلی چھو گو رے آغا دے لکا مارانو تا چی بیم غگی ٹک شو آغا دے پارو وزیر علا کرے دے سن تباکی گی لگیا دے سن غرکی گی لگیا دے آ پارو دا صدر صاحب خوختے لرے کئی ہے نا نو صدر صاحب نن انگریزی اخبار کیوں گو رہی صدر صاحب ورغلے دے سنتا ورطا بیمغا گئی آو چی بیمغا گئی نو پیٹار ورطا دا مار پروتے آمار دا پیٹار نراوتے پا بیم کے ورنناوتے دے او دا صدر صاحب دے خلے تجبہ وئی دے چی چا تا بیمغا گئے دا پیٹار کی مار خونتا کے نو لے دے کنا
لاوس ورته بیم وی سن تبا کیږي اور پکې بل. نو زما عزیزانو عرض مې داو چې خدای پاک سمون سره کوي ټیک کوي ډیر ښه کوي. مونږ د دې اهل یو, مونږ د دې قابل یو, مونږ سره چې څه کیږي ټیک کی. زه وایم چې په پاکستان دی د سیک حکومت دی, د سیک خو د اسلام نوم دې نه آلی. خیر دی, نن په ټوله دنیا کې دا د اسلام نامه په درې څلوېښت کاله کې دومره وشرمېده په پاکستان کې چې خلک د اسلام نوم واوري نو الټي ورشي. داسې ده که نه چې نوم یې واوري, ځکه چې اوس زه تا ته چغې وایم چې هلکه ای الوا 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 تاریخ چرې لیدلې نه لګیا یم الوا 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 درې څلوېښت کاله درته لګیا یم چې الوا الوا الوا. ته به ماته وایې چې کور دې د پلار وران شه د الوا دې څه شی لږه خو یو بخایه که نه. درې څلوېښت کاله وشو هر یو منافق چې راشي اسلام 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 پکی مولیان هم راشي صاحب اسلام اسلام خو د اوقافو وزیر چې ورشي ورته یې ملا صاحب اسلام اسلام شکرانو خا خا خیر دی د اوقافو وزیران یې ساتلي دي دپاره دي چې د مولیانو پسې ګرځي دا مولیان خسیان کوي. تاسو خیال دار د اوقاف د وزیر نه په مرکز کې او نه په صوبه کې بل کار نشته, په مولیانو پسې ګرځي چې کوم مولا ګوګوشتو آواز وکړي مخې سره ورشي لکه چوری ورته واچي او چې ګوګوشتکه په چوری اړمه شي نو بیا ګوګوشتو آواز کوي. ګوګوشتو آواز خو هلکه چې اوږي که نه او چې ته وله چوری کې دي نو د اوقاف وزیران چې یا ګرځي ګوګوشت مونږ ګوګوشتک یو ارا پسې چوری ګرځي. نو عزیزانو خدای چې څه کوي ډېر او انشاءالله ښه ورځ به ستا ملک نه ګوري وبه ګوري چې هېڅ شی به دې محفوظ نه وي. اوسنۍ خبر بوبان دې پوکم دولس بجې زه دکان ته رالم زما ملګری دنن نوتی چا مریض ته استن وه هغه بل هلک بل دکان نه دوایي راغسته درې کسان راننوته او دوه ډبې المارۍ لرې که دوه ډبې اوچت که د یو ډبې قیمت دی دو سو نبې روپۍ پېژندلي دي. دوه ډبې اوچت کوم چې هغه ورپسې په سایکل منډه کړه داسې ده تاڼې سره په دې لاره یې منډه کړه پر رڼا ورځ اوس اوس زموږ دکان نه امرګري ته مې وې غمې مه کوه نور خیر غواړه. نو ارڅ اوس په دا درې هلکان دي د یو عمر پکې اووه اته کاله دی د نورو ورونو څوارلس پنځلس کاله دي دوه کسان دا درې کسه ګرځي دکان ته ور نه وځي شیونه پېژندلي دي روچت بي منډه به کي نو هر سړی غل دی په خپل ځای ارڅ مونږ سره چې څه کیږي بټکی خدای پاکي مونږ له سزا راکړي. نو عزیزانو شکایت مه کوئ, څه چې در سره کیږي ټیک کار کی. نو پروا د هغه ذات کوئ چې بادشاهان د زمانې ستاسو غېږو ته راوستې شي که نه شي راوستې. بادشاهان د زمانې والله تلی دي. محمود غزنوی یو عظیم انسان په کابل کې تیر شوی دی, یو عظیم انسان ډیر لوی سړی
سڑی یو لیگل چی یو غلام را توالی چی لارا غلام یو آغستو دا سی غلام یو آغستو چی توپای نیا باتای و تیوی اشلی دلی غندی چردائی پا سر پرتاوا دا کمیس لستونی چول سولی دلی و شلی دلی و تنای پاتی وا دا کیڑو پوندی چولی سولی دلی و پنجی پاتی آغستو رای وست محمود غزنوی چه ورتاو کتا او رز دو که داغه خوی خسلتو کتنو پی مین شو حکم اوکو چه شاهی حمام تی بوزی ویلم باوی و شاهی لباس ورواغونده وی شاهی لباس ورواغستو او محمود غزنوی راوستو زان سر پا تخت کینو اغا جامعی چی پا کمو که ده غلام و خرسی دو اغا آیاز پا بکس کی خیوی سار بے پرانیستو اجامو تا بیدا سی اکتا بیا بلارو ده بادشاہ خواتا وزیرانو پی شکایتو کو ده نورو کو سڈبو شکایت پی اوگو چی ده آیاز تو لالو جواہرات پٹکڑی دی دا بادشاہ پا دے بکس کے اتالے ورطا لگولے بادشاہ ورطا لیازا دا دی چکڑی ویدیک جی دا کنجی پا خپل لاسوالا او دا بکس پرانیس بادشاہ کنجی واغستا چی بکس پرانیستو از اڑا ٹوپای زور پرتوگو زور کمیس پکی پروتو نور چا پکی نو ویل داولی وی جی زار سہر دے تا گورم چو آیازه یو رز دا سیم و چه تا دا لباس اغسته و نند شایی لباس اغسته و بادشاہ سر پا تخت ناسته نو دی تا زکا او گورم چه ستا پا تخت ناسته چر تا غرور را کرا نوالی خلق دغو اوس وی نی چخد دغه ده خیر خبر داوا چه دا محمود غزنوی ده ده پوری میدر تایی چه بادشان بستا سخپو ترازی پا اندوستان بانده چه حمله اکڑا چاورتاوی چه دلتا یو مولا ده یو مولا ده دیر لوی مریدانی دی بادشاہ ورته الور شیرائی ولی دا مولا نومو مولانا ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ لی دیر لوی فقیح مجتہد انسان ویل بادشاہ ده غواری اگا ورته الزخ پل کار کواز ما بادشاہ نو سرد سکار زا بیا جواب را گئے چھ بادشاہ دی غواری ویل زن زما بادشاہ ور تولی کل چھ اتویع اللہ و اتویع الرسول و اولو الامر منکم خدای ویلی دی چھ دی اولو الامر اطاعت کوئی دی بادشاہ اطاعت کوئی تچنگا نرازی زما پا حکم ابو الحسن خرقانی ور تدا کاغذ پشاولی کل چھ پا دی آیات کی ترتیب دی محمودہ تا پی پوئے گے نا اول اتویع اللہ دے بیا اتویع الرسول دے پا دویما درجہ کے درما کے اولو الامر دے نو زد خدای دا بندگینم لاؤزگار نیم مخ کے رسول پاتے دے نو تا خود درما درجہ کے ستا اطاعت سنگا حکم دا خط بادشاہ تاورو لے چھ محمود غزنوی تا خط راگے حیران ویلز پا خپلا ورزم اس چھ بادشاہ جوابو کی منگ پسی چھ مولا سیب وزیر علا سیب دے غواری اللہ بیا پا گمنزو پسی گرزم چھ پا کم برش گیرا برش کم کم ریگ مال پزانو مگم وزیر علا سیب گوختے یا وزیر اوقاف سیب گوختے وزیر اوقاف وزیر اوقاف کی چھ دی خود غلو پندے رہ دے دا دا سود دا زکاة پیسی دی ور سرا نور ور سرا چھ شہ دی اس ابو الحسن بزا کم زینہ پیدا کوم او محمود غزنوی با کم زینہ پیدا کوم
وہی نہ وہ غزنوی میں مزہ رہا نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں, نہ وہ غزنوی میں مزہ رہا نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں, نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں. ناغ محمود غزنوی پاتی شوے و ندا یاس پا زلفو کیا غا کو گوالے, نپا عشق کیا غا گرمی پاتی شوے دا, او نپا حسن کی آغا ناز و نزاکت پاتی. پاتی چوک دی گل گئے گلشن گئے, گل گئے گلشن گئے, اچھے اچھے مر گئے للو بٹھیرے رہ گئے. خمڑشو او کدو کریلا او للوان او دا زمون مشران دی او دا زمون کشران دا پات مونگ دا غوتا پات. محمود غزنوی پخپل ورا غیب الحسن خرقانی تا چه ورننا وا تو نو ابو الحسن خرقانی تا اطلاع شو چه بادشاہ را غی اغوی رازی دی دی پا یو جنگڑا که ناس تو نو لاسی والا پا ناس تی ورکو ور تا پانسی دو بادشاہ تا چه چلو شو پانسی دو. اس چستا سو کلو ملو تا وزیر سیب رازی دی اسی پا کتار ور تم گلو نلاس کی نیوی اللہ لا پریدو تا چه گورنل زی زمونگا پریدو تا چه گورنل رضی اللہ پا کتار گلو نلاس کی نی بولی کولا پٹکے والا جوڑ کڑے خلای دے ارکل آرا والا قربان. ابو الحسن خرقانی لاس ور کو ور تپا نسے دو سنگ راغلے ور تیل ویل پا سومنات باندے حملے کولو تر آگلے دی اندوانو پا دے لوی ابوت خانہ باندے. ابو الحسن خرقانی ور سرا خبر اترے اوکڑے ہاں ہاں یو خلقہ خپل ورکڑا وی چی پا کم اورس پا سومنات حملہ کے دا خلقہ واغندا او دو رکات نفلو کا اللہ با دے کامیاب کی. چی محمود غزنوی تلو نو ابو الحسن خرقانی ور تپاسی دو اور اس خطیئے نو محمود غزنوی دلاس نونی وو وی سیب چی زرالما نو ملماوم ترا تپانسی دی او چی وزم نو را تپاسی دی دی کی سراز دی ویل چی ترالی زکا در تپانسی دم چی ستا پا سر کی دا بادشاہ نشاوا نو دامی در تا ثابتول گوختا چی پا دی زمکا دسی خلق موسیگی چی دا محمود غزنوی بادشاہی پا یو کنجکم ناگی ویل نوس والی پاسی دی چی زم ویلو زکا پاسی دم چی زما پا تقریرا ٹولا نشستا دا سر نووتا او ما غن دی ملنگ شوی نو دا ملنگانو قدر پا کار دی نو زکا در تا پاسی دی. زما زیزانو کم خلقو چی خدای تا زان سپار لی او اسرائے بندہ نہیں اسرائے خدای وی پا خدای قسم دا خدای بندگان با تا پسی منڈی وی نن خو مونگ بندگانو پس او دسی بندگانو پسی منڈی وو چی شکل تا او گورے الٹائے بدر شی الٹائے لیکن دولت او دا دنیا منصب ور سرائی مونگ لاس پناما ور تا والاڑی اسرام دے کرے تا اسرا خدای کا تو گورا چار ستا پسی منڈی وہی کنا بھائی. نظم عزیزانو خدای اسرا کئی بندہ ما اسرا کئی کانسلر زمونگا اسرا دا داد چواریانو جمع داران نگیا کانسلران ایم پی ایس ایب زمونگا اسرا دا ایم پی ایس ای زمونگ دے اسمبلی ایم پی اے گانو گورا دیتا ہوئے چی یو کالو شو چی پا دے اسمبلی کی تاسو ناستی ای پا دے یو کال کی دے اسمبلی نا چرتم دے سڑی توپ فیصلہ رہوا تھا وام رہی دا
خدایم خوار که چه خوار شی وام ریده چرتا نن دا اغا خلقو بیان ده چه ده چا پلاس کی حکومت ده اغا وی یو سو کسو نو کرولو بانده کار نکیگی قوم لروزگارو گوری ام دا اغا خلقو بیان ده چه ده چا پلاس کی اقتدار ده او ده چا پلاس کی حکومت ده خلق اغا و لطوائے اغا خلق و گوری فی الحال پا دی ازمک ادا سی خلق شتا چه روٹائی والا لاس کی ورکی او بے غرزی ولی جی ویل بے پا دی روٹائی نا دا حرام و بوئی رازی نن ستا ٹول ملک ترو آوٹ مولا دیو کا پیر دیو کا میا دیو کا سید دیو کا امی دیو کا حکومت ٹول حرام خوار دی کا ندی ٹول خبر تا پتای چه دا شیما دا پارا حرام ده ناروا ده کوئی پرده از مکی مونگ نیسو پرده او با مونگ لرو پردی فصلو نا مونگ ریبو خبر تا پتای نازیزانو خبر دادا چه دا عرص بدر تخ کارش خوچ دیو گز مکی لانده لارش بیا با داسی داسی کی یا اللہ کم خواهو تخ اللہ بوئی کلا لا وزر الى ربی کا یوم اذن المستقر تختی دیش جرتش کم خواب تختی نو اللہ دیو کی چھ مونگ کی پویا راشی سمجھ راشی خو بدو پی جنو اللہ پا صحیح مانو کی او پی جنو پا صحیح مانو کی او زمونگ زرد اللہ کور شی چھ دا کم قوم زرد اللہ کور وی اگا قوم اسمان سر خبری کئی نن دنیا کی او گورا دا مسلمان عمر پریشان ملک نشتا دا کافر و تابداری کوئے لو بیدر کی کئی لگیا گی پا خواد انگریزان و تابدار وئی اس دا امریکی تابداری ہے خدای دی پاکستان دا لوگی مڑ کی خواہ امریکہ دی خدای تبا کی دا لوگی مڑش امریکہ دی خدای تبا کی اس عراق باندی اڑا صبر نش اس لیبیا تا وزاری ہوئی او دا لیبیا ام لگلا شپکی دا و نرغن دے سڑے دے او با بیاد دی مسلمان ملکونو حالو گورے وی بچی ماما مونگ چرتا خپکو لیش صدر بوش خو زمونگ لوی ماما دے کن او پاکستان کی حکومت چی صدر بوش غواری وی او چی غواری نہیں دا سیدہ کنن تول دا غپ رحم و کرم دا ام خوار نکا لگا قل زان کی راولی چی پا دی خپای ما چی ندا عقل ستنی رواتی او ندا عقل ٹریننگ سکول جور شو چرد تو دی قوم کی با عقل سوک ور منڈی پلار بے سوک پویئی زوی بے سوک پویئی مور بے سوک پویئی لور بے سوک پویئی چی موری راٹنگے لوری منڈی وی چی لوری راٹنگے موری مٹی زیگی چی پلار راٹنگے زوی حرامی منڈی وی چی زوی راٹنگے پلار زن طلاقی منڈی وی سرانی چی بچوک نا دا بودای کٹتے ہوئی چیزے لنگا ٹنگا ہم بازوئی زی لنگا راکا کی بازوئی ہوزی چی بازوئی ٹکوے لنگا اشکی کی دے ملک نصدہ سے شہ جو او دا ستاس و دلاس لکہ آغا ورز میں بٹخیلا کی ہوئی میں بھی آغا زلزلو لچی کمال راگڑے درے کا ویچی نا پیسہ ہم ندر آکڑی معلوم بارا کم شاہ اس با بیا گو رہی مگا خلق براولی پزان چی کم دا بار ملکون امداد در نوالی مغسی وش نو خدای چه سکی در سر دیر خیئی کئی ماما منگ تا پی خپکی دنی دی پکا بل پا خواب ازا چه منی تا چرتاو در دما ربا می خپکی دو چی یرا اس چه ورتاو در دما بخوشو چه مر شوی چه زر پنا شوی چه دا از مکا در نپاکا شو چه سمرا مری
هغه ورځ یو دراز خبره درته وکم. یو سړی مې ولیدو په لاره لاس نه ونیوم، ویل بجلیګر ملا خبره واوره. ما د ایمان په رڼا وکته چې دې نه پس څومره خلک مړه کېږي، دا د سپي په مرګ مري. لاس نه ونیوم، خبره یې وکړه چې رانه تیر شو، چې وروسته مې کته څه نه و. نو مونږ د سپي په مرګ مرو، د سپي د مونږ مرګ د سپي مرګ دي، ښکاره خبرې دي. کوم یو چې تاسو کې ډېر نیک دی، راځئ چې یو قبر یې اوس پړو چې درته مې پکې لړمان نه خو د سړي زامن بلې راځئ. وآخر دعوانا ان الحمد لله. د جمعیت د قافلې دغه کاروان ښکلې دی، د دې قائد فضل الرحمن ښکلې دی، د دې اوبندو چت کردار په ټول جهان ښکلې دی، ښکل قائد فضل الرحمن ښکلې دی. بیرغ یې لاس کې اوچت شان سروي، منشور د دوی حدیث قرآن سروی، ټول روابط د سلطان سروی، په نظامونو کې نظام د پاک قرآن ښکل دی، د دې قائد فضل الرحمن ښکل دی، د جمعیت د قافلې دغه کاروان ښکل دی، د دې قائد فضل الرحمن ښکل دی، د دې اوبندو چت کردار په ټول جهان ښکل دی، د دې قائد فضل الرحمن ښکل دی. دے جاگیردار سرمایہ دار نہ منی، دے جاگیردار سرمایہ دار نہ منی، حق دا حق دار وی دا غدار نہ منی، زاخ چی کابد وی پا گلزار نہ منی، ار یو بلبل تا دا گلونو گلستان خول دے، دا دی قائد فضل الرحمن خول دے، ار یو بلبل تا دا گلونو گلستان خول دے، دا دی قائد فضل الرحمن خول دے، دا جمعیت دا قافلی دغه کاروان خول دے، دا دی قائد فضل الرحمن خول دے. دا دڈیانی عاشقان نہ منی، دا دڈیانی عاشقان نہ منی، دغ جالی منسٹران نہ منی، اقتدار کے مداریان نہ منی، پا دولتنو کی دولت یو دا ایمان خول دے، دا دی قائد فضل الرحمن خول دے، دا جمعیت دا قافلی دا گا کاروان خول دے، دا دی قائد فضل الرحمن خول دے. دا بجلی گراو بناوری من دا، د درخواستی او بناوری من دا، دا د مفتی او لاہوری من دا، دا د تھانوی او کشمیری من دا، اجمل سر حافظ شیرانی محمد خان خول دے، د دی قائد فضل الرحمن خول دے، اجمل سر حافظ شیرانی محمد خان خول دے، د دی قائد فضل رحمان خول دے، دا جمعیت دا قافلی دا دا کاروان خول دے، دا دی قائد فضل الرحمن خول دے. دا فضل اللہ دا علمیت نہ لگے، دا فضل اللہ دا علمیت نہ لگے، دا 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 حق و صداقت نہ لگے،
دیو بند بصیرت نلگے بودی گزار کرو اللہ ما سن جان کل دے ددی قائد فضل الرحمن کل دے بودی گزار کرو اللہ ما حسن جان کل دے ددی قائد فضل الرحمن کل دے د جمعیت د قافلی د کاروان کل دے ددی قائد فضل الرحمن کل دے احسان اللہ مستر نواز نہ منی احسان اللہ مستر نواز نہ منی د اوخ پا بڑا باندی پیاز نہ منی دے دو امیر غریب امتیاز نہ منی صدیق عمر عثمان علی مرد میدان کل دے ددی خادم فضل الرحمن کل دے د جمعیت د قافلی میری کاروان کل دے ددی قائد فضل الرحمن کل دے ددی او بند چت کردار پٹول جہان کل دے ددی قائد فضل الرحمن کل دے اور دے دا نفرتا اور دے دا نفرت زندگانی دار چا تنگ دا استاس پا دعا دا حاکمان میں خلنگ دا اور دے دا نفرت زندگانی دار چا تنگ دا استاس پا دعا دا حاکمان میں خلنگ دا می خد دوی لنگ شو اس پی غوڑی پا جمع خوری خیمست شملی منسٹران دا سپت مخوری کل چینیز دیشی الیکشن رو ٹی کم خوری او ناست دا دے دوارو ناست دا دے دوارو عابد بی بی تر سنگ داو ستاسو پا دعا دا حاکمانو می خلنگ دا ارد دا نفر زندگانی دار چا تنگ دا ستاسو پا دعا دا حاکمانو می خلنگ دا اے غریبانانو ستاسو حکی ہم خوڑ لے دے اے غریبانانو ستاسو حکی ہم خوڑ لے دے ستاسو پا اوٹنو اید تاسو نا گٹ لے دے تاسو دا بی گری ملاخ پل امام من لے دے او شار شو جماعتو نا شار شو جماعتو نا دا ایمان را دا مرنگ دا استاسو پا دعا دا حاکمانو می خلنگ دا ارد دا نفرت زندگانی دار چا تنگ دا استاسو پا دعا دا حاکمانو می خلنگ دا